داستا د مینې د داستان خبره مخکې لاړه، زما د مینې د داستان خبره هغسې ده. ما ورته وی بابا دې څه وایي، رضا شه که نه؟ هغې وی نه کنه قربان، خبره هغسې ده. سلامونه ملګرو، ستړي مشئ. نن مو یو داسې ملغلرې شاعر له بوزم. زه دعوې سره وم چې داسې شاعر به تاسو چرې نه وي اورېدی. یو ول خدا چې هغه معذوره دی، تاسو به لا ډېرې ویډیوګانې شیر کړې وي د څه دپاره د څه دپاره، خو نن دغه معذوره شاعر دا ویډیو که ستاسو خوښه شوه نو نورو ملګرو سره یې شریکه کوي او شعر یې کوي. کم از کم د دې شعر کولو د وجې به دغه شاعر ته څه ناڅه فایده ورسي، پېژندګلو به پیدا شي، شعر به خلکو ته ورسي، نور سهولتونه به هم درته میلاو شي په دغه ویډیو باندې. او بله خبره ده چې تاسو زموږ ویډیو د کوم ځای نه ګورئ نو دا راته لازم ووایئ. نو راځئ چې ورشو مردان ته. خدایا پاکا، وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. مجیبا مجیبا ډیر غټ کار دی وکړه یار. ما نه دی، ما هغه رستا ویډیو وکړه، ما وی چې زه به سمی سره څه ټایم ملاقات کوم، ما چې ټول نړومبی شعر ته زه ریکارډ کوم او دا ستا د برکته. ښه سلامونه ملګرو، ستړي مشي. څنګه چې تاسو ته پته ده، موږ شاعرانو پسې ګرځو، ښه شاعران چې کوم ځای کې وي هر ځای کې کوي موږ ځان رسوو. ما بله ورځ په سوشل میډیا باندې د مجیب زلمي یو ویډیو مخې ته راغله چې سمیع الله ناست دی پکې. اول دی ورته وایي ما ته څه شعر ووایه، خو دی وایي زما په دغه باندې اندازې بیان زما لهجه باندې به څوک پوه نه شي. بیا ورسره مجیب زلمی اړم دی، نو هغه چې څنګه شعر وایي مې دوباره دی هم وایي، مطلب دا چې خلک پرې پوه شي. خو د ده بیا هم صحیح وو لکه مطلب زموږ نه زیات لهجې نه زیات چې دی خلک د دې په لهجه باندې پوه شوي. نو ما چې هغه ویډیو وکړه ته ما وایي چې یاره دا خو ډېر ښه شعر لیکي. ما غوښتل چې دغه سمیع الله چې کوم دی نو لږ نور هم اکسپلور شي، نور هم خلکو ته ورسي. نو زه راغلی یم مردان ته د مجیب زلمی په وساطت باندې، خدای دې ښه ساتي چې دی ته بیا سوال جواب هم وکړو. دی والد صاحب دی، دا سمیع الله والد صاحب دی. دی ته مونږ دی سره زموږ اوس خبرې وشوي، نو دی دا دی اوس یې راوستو. او تاسو وکتل چې مجیب زلمی په دغه سیړو باندې په اوږه باندې راوستو، معذوره دی مطلب ذهني طور سم دی خو مدني معذوره دی. نو د ده نه شعرونه ریکارډ کوو،
من سره وسه خا ملګرو ستاسو د سمیولا ترمنز ډیر نه خای لکیګو نو راځو دا غه طرف ته شیرونه اوروتینا او سو تپوسونه بتیمو کو چې جون دې څنګه تیریږي سمیولا بیګام ستا شیرونه د مجیب زلمی دوالنا وکتل ډیر ژرمي وختو چې تاسو سره ملاو شو ستانه شیرونه ریکارډ کو ته څنګه خی کنه شکر دیجی السلام علیکم درمان لسته تولی ایجاد مننه او دغه د مجیب زمی چې مېرمن و چې په یو دجبون باندې زما خواله دغې ته ډېر زیات خوچی کړم او بیا ستاسو ډېر زیات مننه چې تاسو دلته کښې راغلی یو ما ته مو شوه جواب وکړو زه ډېر زیات کړم مننه کم خلک چې په منډه وینو هغه زمونږ ویډیو سکیپ کولی شي زمونږ ویډیو د زړه په غوږونو باندې واورئ د ده ژبه لږ انخلي خو شعر باندې ځان پوه کړئ زه کوشش کوم چې د ده شعر په لیکلو سره هم په دغه سکرین باندې تاسو وګورئ نو ژوند څنګه تېرېږي سمی الله شکر دی درمان له ښکلي په روان دی شکر دی که نه شکر الحمدلله سبق ته ویلی دی نه جي سبق ما نه دی ویلی بیخي ما ته خو چا وي دلته د پښتو املا هم خبره ابر صحیح ورځي زپه لیکم ما چېرته دې زده کړی دی دا ما دریو زده مې دې کړی دی دا مشران چې کوم دي چې نغمه صادق صاحب ما ته ډېر کوشش کوي فیسبوک او خالد غسد صاحب او د تربیې کښې د اکبر مومن روخان صاحب اکبر مومن روخان صاحب هغې ما ته ډېر زیات کوشش کوي نو فیسبوک اکاونټ شته په څه نوم باندې دی سمی الله جانی جانی سمی الله جانی که نه شعر کله نه لیکې شعر زه تقریباً د 2017 تقریبا اوسه پورې به څومره غزلې لیکلي یا ډېرې نشته دغه لږې بس شل دېرش نظم لیکې نظم مې یو مې لیکلی دی نه دې دی خوښ نظم که نه خوند نه درکوي خوند مې دی خوښ مې دی دا مطلب دا مسله هر چا سره وي زما خپل ځانې زیات زما د زما د خوښې صنف چې دی نو زه غزل لیکم زما غزل خوښ او مونږ ته به ساورې ته ما ته ډومبې یخ که غزل واوره وه کوم چې د مجیب زلمی ته ریکارډ کړی وو چې خبر نه وي هغه کله ګواهي ورکوي چې خبر نه وي هغه کله ګواهي ورکوي چې ګناه وویني نو هله ګواهي ورکوي چې ګناه وویني نو هله ګواهي ورکوي او دلته به ځان بچ کړم خو هلته کښې به څه کوم دلته به ځان بچ کړم خو هلته کښې به څه کوم هلته خو هر اندام په خپله ګواهي ورکوي هلته هم هر اندام په خپله ګواهي ورکوي او دا د هوس ښکار ماشومان به په ورځ د ماچر دا د هوس ښکار ماشومان ښکار ماشومان وي د ټولو خلکو نه اوله ګواهي ورکوي او ستا معرفت ته ساجد د ګواهۍ نشته دی ستا معرفت ته ساجد د ګواهۍ نشته دی هر یو تخلیق دې بېله بېله ګواهۍ ورکوي هر یو تخلیق دې بېله بېله ګواهۍ ورکوي دا بیا ووایه ستا معرفت ته ساجد د ګواهۍ نشته دی هر یو تخلیق دې بېله بېله ګواهۍ ورکوي ستا معرفت ته ساجد د ګواهۍ نشته دی هر یو تخلیق دې بېله بېله ګواهۍ ورکوي او د دې مظلوم دا صداقت که نادانۍ وګڼم د دې مظلوم دا صداقت که نادانۍ وګڼم چې څوک یې وژني هم هغه له ګواهي ورکوي څوک یې وژني هم هغه له ګواهي ورکوي واه
او سمي بتا سره ولار پهره سخت گیوی سمي بتا سره ولار پهره سخت گیوی سمي بتا سره ولار پهره سخت گیوی دستا پسر بتل تر تل گوای وا دستا پسر بتل تر تل گوای دی خلاص یا دا خدای پو غزل دا خد 2017 نه ماته نخ کری دا چرته دی زور شاعر شاعری ته بسوی چی پو عمر شاعر خوشبختی دا مطلب چې دا سه خولې پو غزل او دا زما په ژوند کې د وړو لکان نه پړون بيزل یو موزه جز دی چې دې پو شعر لیکي د خپل عمر نه سیوا ادا مې اوس سمې ولاو دي ارشاد او خلک زما او د جانان خبره هغه چې ده خلک زما او د جانان خبره هغه چې ده د یو ګرو او د هجران خبره هغه چې ده د شوګیرو د هجران خبر هغه سید خلک زما او د جانان خبر هغه سید د شوګیرو د هجران خبر هغه سید ما ورتوی بابا دې سوای رضا شو کنه ما ورتوی بابا دې سوای رضا شو کنه هغه وینه کنه قربان خبر هغه سید ما ورتا وی بابا دې سوای رضا شو کنه هغه وینه کنه قربان خبر هغه سید بیا وای دا ما ودوی بابا دې توای رضا شو کنه هغه وینه کنه قربان خبر هغه سید وا دا بیا وای سمې دا شعر بیا وای ما ودوی بابا دې توای رضا شو کنه هغه وینه کنه قربان خبر هغه سید وا او اوڑے میں نے دے زرگر لزما جیب کی پروت تھی اوڑے میں نے دے زرگر لزما جیب کی پروت تھی استاد ٹوٹی ٹوٹی پیجوان خبر آگا تھی اوڑے میں نے دے زرگر لجیب کی آگا سی دے استاد ٹوٹی ٹوٹی پیجوان خبر آگا سی دے اوڑے میں نے دے زرگر لزما جیب کی پروت تھی استاد ٹوٹی ٹوٹی پیجوان خبر آگا سی دے ام مجیب سے بوئی جا جا دا مینه د داستان خبره مخ کې لاړه او داستان د مینه د داستان خبره مخ کې لاړه زما د مینه د داستان خبره زما د مینه د داستان خبره هغه سي راو واه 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 دا داستان نظر داستان نظر دا مجيب زلمي مینه د 5000 روپۍ نه دا د نظر د مال شو ډیر قربان بیا وای دا داستان د مینه د داستان خبره مخ کې لاړه او ویسے میں جمع دستر گو مخیلا ولاری نجی سمی جمع دستر گو مخیلا ولاری نجی تساس کساس کی دباران خبر آگا شاید تساس تساس کی دباران سمی جمع دستر گو مخیلا ولاری نجی تساس کساس کی دباران کی سلا آگا سیدا یا واہ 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 دیر خزمی یار دیر کل شعر دی والله شه دور وخت پس ما چرته خو شاعر واوري د ښه او اکثریت زما داسي چې زنه شاعران له لړ شمن هغه سړی ته پته لګي چې دا په زور لیکل شوی شعر دی او دا کله د کیفیت دا شعر او د الهام دا شعر نه دی دا سړی ته پته لګي چې کوم مزه کوي دا سي بل زشت نه دا ټول شعرونه د کیفیت لیکل شوی دی ښه دا الهامي شعرونه دي دغه د زور شاعری نشته ارشاد بل سبا ورو جمسا د محبت سندر وای ها مفهم تا د محبت سندر وای مفهم تا د محبت سندر وای زیتا بچ سورې دی لیونه زیتا پس سورې دی لیونه او بده جنگ د سمینه بغیر سوکتی بده چم کې د سمینه بغیر سوکتی بده جنگ خو یو دی لیونه پدی چمکی خو یو دے دی لیوانے دے وا وا سمی دیر خولے خا دیر مزیدہ او رو بدرن خا اوی ستا پر ذکر او پر فکر بانے پایم
ستا په ذکر او په فکر باندې پایم دومره خون سیوا کوي چې څومره وایم وا دومره خون سیوا کوي چې عمره وایم وا او کبینایم هته وینم په دنیا کې کبینایم هر څه وینم په دنیا کې او خو یی شیطان وینم مونیم نه بینایم شیطان وینم مونیم نه بینایم وا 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 بلال بلال غنتی په ګرمو شګو پروت یم کو بلال غنتی په ګرمو شګو پروت یم بیا به هم ستا په نام باندې ګویا یم بیا به هم ستا په نام باندې ګویا یم وا وا کو بلال غنتی په ګرمو شګو پروت یم بیا به هم ستا په نام باندې ګویا یم وا څوک بس او څوک بس درځنی غواړي څوک پس او څوک پس درځنی غواړي زه وختون کې پاک را به صرف ستایم وا زه وختون کې پاک را به صرف ستایم سور عجزی دی بګیا ارشاد او مقبول رقم ګم می ته بهر کړی دزړو پپن رقم او ګم می ته بهر کړی څنګه وې مجیدا پخپل رحم او کرم می ته بهر کړی پخپل رحم او کرم می ته بهر کړی رب دوک د ګناونو په دریای رب دوک په ګناونو د دریای رب دوک د ګناونو په دریای واه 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 رب دوک د ګناونو په دریای واه دغه نه سچینه بګانې ښا نور او خیر دې نور وای را تا خپګلا رئیس خبر نشي دا به زکات کوم تی نه ها خې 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 کدا ژوندون د بده حال وځي کدا ژوندون د بده حال وځي حال وځي هاي او سړی به د جنجال وځي کدا ژوندون د بده حال وځي هر یو سړی به د جنجال وځي او زما مازغو باندې څه چل شوې ده زما مازغو باندې څه چل شوې ده هر خبره مې د خیال وي هر خبره مې د خیال وي زما مازغو باندې څه چل شوې ده هر خبره مې د خیال وي او یو د یو وخت د دیوال کندم شي په یو وخت د دیوال کندم شي غيو وخت د دیوال وي د دیوال وي په یو وخت د دیوال کندم شي په یو وخت د دیوال وځي واه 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 په یو وخت د دیوال کندم شي په یو وخت د دیوال وځي واه واه په یو وخت د دیوال کندم شي په یو وخت د دیوال وځي هي دا چې تیار خور شي ستا دا ستا پتلو دا چې تیار خور شي لکه رڼا چې د مشال وځي دا ستا پتلو دا چې تیار خور شي لکه رڼا چې د مشال وځي واه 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 ډیر خګار دې چې می جون له هم غوځم وې کوي واه دې چې می جون له هم غوځم وې کوي را د پوهه چې تمباله وي بیا وایې ته سمي د سمي جون له هم ورزنګ ورکی هغه د پوهه چې سمباله وي واه واه د خر عمان کې دی واه واه د خر عمان کې دی سمي اورو دي ښا خپه کلار ښا دا باندې ختمو او نور زیات زیات موږ به کوشش کوو چې زیات شعر ته بل چاته نو یې صرف مونږ ته ریکارډ کړی اے مله پکې سپریدا تا وی تازه تازه دې د سپرلی ګلونه تازه تازه دې د سپرلی ګلونه څومره مزه کوي زلمی ګلونه څومره مزه کوي زلمی ګلونه او مال والله ډیر مزه کوي مال والله ډیر مزه را کوي څوک چې بکور وربل کې ګدی ګلونه څوک چې پتور وربل کې ګدی ګلونه او ګلاب هغه وی چې خوشبو یې پکې ګلاب هغه چې خوشبو وي دا زه غوډی دې کاغذ ګلونه دا څه غوډی دې کاغذ ګلونه ګلاب هغه چې خوشبو وي بګي دا څه غوډی دې کاغذ ګلونه او شوګ چې زګی کوي نو په مننه دي څوک چې زګی کوي نو په مننه دي هغه مې خوښ دې ګلونه څوک چې زګی کوي نو په مننه دي څوک چې هغه مې خوښ دې ګلونه واه واه او نشنا د خپل له
اوه وزن څه خبرې آشنا د خپل وسنه څه خبرې او خایج دیدان ته شرموي ګلونه خایج دیدان ته شرموي ګلونه آشنا د خپل وسنه څه خبرې خایج دیدان ته شرموي ګلونه اوه اوه سمي د ګل دومره صفات مکوا سمي د ګل دومره صفات مکوا اوه دنه ته دکی اسغي ګلنا اسينه تاته شي اسغي ګلنا سمي د ګل دومره صفات مکوا اسينه تاته شي اسغي ګلنا ګل من من نور به مور وګره په دې نه پری دوخه چې کوم یاد دی را تو آیا او دا نور به بیا یاد نه دی لو بیا راز امریکا کو به ښه سي ان شاء الله سي دا ډیر راز لازم مو شي وره ښه سمي الله ورو وي زما زړګي زما زیګر ماشوم نه زما زړګي زما زیګر ماشوم ما ته وګران لزان هر ماشوم نه وګران دزان هر ماشوم نه او دغه جتا ز کولو به کوي دغه چې تاسو کولو به کوي دغه سمه بختور ماشوم نه دا چې تاسو کولو به کوي ته ګورئ ته نه وایي او بخوا د هر څه نه خبره به وو بخوا د هر څه نه خبره به وو خو د هر څه نه خبره ماشومان اوس د هر څه خبره ماشومان اوس د هر څه خبره ماشومان بخوا د هر څه نه خبره به وو خو د هر څه نه خبره ماشومان او مجيب یو ما نه ګمې وغن پیدا خپل مالا جامې واخل پیزار اختر د مور او بل څه په شرم ماشوم د مور او بل څه په شرم ماشوم وا مالا جامې واخل پیزار واخل د مور او بل څه په شرم ماشوم مالا جامې واخل پیزار اختر له د مور او بل څه په شرم ماشوم او زه عجیب منظر دی راشه خلکا سو عجیب منظر دی راشه خلکا نن د زمينه مرور ماشوم نن د زمينه مرور ماشوم زمان دی ها تو ها سمي وي تور شپه د خاموشي ها را خوره د خاموشي تور شپه د خاموشي را خوره د خاموشي او وي بلا بلا وي په خلوت کې تنها نه يم په خلوت کې تنها نه يم راځه د خاموشي راځه د خاموشي وا وا په خلوت کې تنها نه يم راځه د خاموشي او زما هغه ته بشوندو زما هغه ته بشوندو لا پرته د خاموشي زما هغه ته بشوندو لا پرته د خاموشي او یو خو استاد یاد نغمي نغمي دي یو خو استاد یاد نغمي دي او یو د خاموشي او یو د خاموشي وا او وي می پکې دې سيزونه وینم دې سيزونه اينه د خاموشي پکې دې سيزونه وینم اينه د خاموشي پکې دې سيزونه وینم اينه د خاموشي او دې یو خو پکې کولو دې یو خو پکې کولو وسيله د خاموشي دې یو خو پکې کولو وسيله د خاموشي وا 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 او او د سمي په اوخره جګاري د سمي په اوخره جګاري په سفره خاموشي د سمي په اوخره جګاري په سفره خاموشي ډیر ښه د سمي ډیر ښه د سمي ډیر ښه ها بل بل راوړو ما دا ستا په یاد کې سسولې مې آشنا اوخې دي وا دا ستا په یاد کې سسولې مې آشنا اوخې دي د غم فصلونه کې تازه دي دا زما اوخې دي وا دا ستا په یاد کې سسولې مې آشنا اوخې دي د غم فصلونه چې تازه دي دا زما اوخې دي نن به تا ته تو یو مې بیرحم یا نن به تا ته تو یو مې بیرحم یا را دل دل راوړې مې بستر بو کې بلا او کې دل راوړې مې بستر بو کې بلا او کې او دا او دا باز یو کې خوشاله کې هم لستر بو نه دي
دا بازی وقت کی خوشحالی کی هم دت کو نزی زکه خو ما سره جرا کی بخندا او کی دی وا وا دا بازی وقت کی خوشحالی کی هم لستر کو نزی خو ما سره زکه خو ما سره جرا کی بخندا او کی دی او نیتاب زما په بیا دې دوه دم جړلې نه وي تاب زما په بیا له دوه دم جړلې نه وي بابا دې ګور کی ستاتې کړې ته نه ما وکړې نه تاب زما په بیا له دوه دم جړلې نه وي په بیا له دوه چې ستاتې کړې سمره ما وکړې او ستاد خایز مکه به هر وخت خیرات ساتي ستاد خایز مکه به هر وخت خیرات ساتي لکه باران ستاد مې نڅې ملو کې ساده وين سمي الله وكيلي واه سمي ديخ كله ولا خا دانه نه دانه نه دا کو تپي دا مالك درمان سي تپي دي وره تپي كله دپي ذاتي وره خا وره كدا تپي وو وي سره اه او سي سي زرا واه مختصر ده بس شو قام زندگی ده واه ده سحر نتر ما خام زندگی ده مختصر ده بس شو قام زندگی ده زپداسی زندگی بانی بسکرم زپداسی زندگی بانی بسکرم شمی ورک او گمنام زندگی ده شمی ورک او گمنام زندگی ده او چی کم خلق دیر خیلیت پا مخگری چکم خلق په ډیر هیرس په مخه کې دا څنګه وو خو به آرام ژوندګی دا وو خو به آرام چکم خلق ډیر هیرس په مخه کې دا وو خو به آرام ژوندګی او کیستا څنګه يم او تر تر غو کیستا څنګه يم او تر تر غو ری به څنګه مې ګل پام ژوندګی دا به څنګه مې ګل پام او رواني لباس زما ژوند کې رواني لباس زما ژوند کې من قرار د لباس من دې لباس زندگی رواني لباس زما ژوند کې من قرار د لباس من زندگی دا او زبا سو خوشحالی وکړم ملګرو زبا سو خوشحالی وکړم ملګرو چې ما دا چې غلام ژوندګی دا ما دا چې غلام ژوندګی دا او مالاران به د ژوندون مزه اخلي مالاران به د ژوندون مزه اخلي زموږ صدق یو عام ژوندګی دا زموږ صدق یو عام ژوندګی دا او ستا اکشونه جوړوم ورانوم ستا اکشونه جوړوم ورانوم زما تا پسې نیلامه زندگی زما تا پسې نیلامه زندگی ده او سر تر پای دې حاصل پکې سنه شو سر تر پای دې حاصل پکې سنه شو سمي اسلام ربي انجام زندگی سمي اسلام ربي انجام سمي سمي دې شکرې زما خوږې دي سمی دی شکر زما خوخې دی ستاسو د خولې خبرې زما خوخې دی سمی دی شکر زما خوخې دی ستاسو د خولې خبرې زما خوخې دی ذکر پکې تل د محبت کیږي ذکر پکې تل د محبت کیږي ذکر خوشندرې زما خوخې دی ذکر خوشندرې زما خوخې دی ذکر پکې تل د محبت کیږي ذکر خوشندرې زما خوخې دی او هجو او ذکر خوشندرې زما خوخې دی او ستا به په هر وخت شونډې تورې وي ستا به په هر وخت شونډې تورې وي او تورې دې ګورې زما خوږې دې زما خوږې دې او وا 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 دې کان دې کې کان خیر صحیح دې له مننه ګولا ما جون کې چرم داسې خون نه دی غس شعر نه نن چې ما څنګه واغستو دا زمونږ استاد سوړم به پرګرام ان شاء الله مونږ به بیا مرزو بیا به مرزو او د شعر د خاپیرای دی پتا تل د خصمې مانوي نو د ملګرو نه اجازه غواړو د بل پرګرام پورې الله پاک.